نن میو داسې چاني روړه د مرګرو دغه کینونه پراته دي کینونه ټول ما ګډ وډې خدي او کده دي کین د پاسه چا صحیح کین کې غوساغي له موږ پوره 0 روپۍ انعام ورکو نو راځي کم یو مخ کې راځي را مخ کې شي اخ واشه مړای وسه سخي سخي زه ها وګوره دې پیسو ته موږ 0 روپۍ انعام دي 0 روپۍ انعام دي بالکل صحیح ده دا سوي بالکل صحیح ده یمن یو دوا درې سلور پنځه شپږ اوه اته نه لس دا ولا ستا 0 روپۍ نام دویم نمبر پکې او ا دویم پکې ده راشه دویم زری موکا دویم زری زما بیا دی ها یو کې ګټي ها کم یو ده وکو اخیرانه ګټ خوانه بالکل صحیح دے کم صحیح دے بالکل کم صحیح دے صحیح دے زرا زرا کورا یہ دو درے سالور پنجوش کورا اتے نہ نہ والا ما گدری کی مونگی پیسی بیل نہیں گدا زہ بڑو کا بڑو کا دا سخی ډیر بیللی خیر دے او کنا نن چت نصیب کار کی زانی ما نن دے سنگا موس خو نه دے کڑے غلط اوہ راځي بل راځي رامخ کی شي کم یو دی سٹینگ بالکل صحیح دی یو دو درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لز بلم دی او بل روبو کا شابه نم دا یو پاتې شو کوا کوا خیر دی ځه غلط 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 لو بخوس قن رافري خو بالکل غلط زخی خان ګوره 2000 وړي دي او الله دې اوس بیا خیر کی اخو شه خو شه دې خو ګوره چې وخت ما غم غم سره میچ کړو کب لگے آها ټول تاسو لاسي ګړ وډي خې دي بالکل صحیح درې سلور پنځه شپږ لگے لگے اته نه لس نن د ټول وګټم ان شاء الله ها دا په دې څو کوم چې نشو کولای ها دوباره وکم دوباره بیا وکم سخی درې زره یو وړي زره درې زره کم یو دیکھو گیا بالکل صحیح یا لکھیں دیا پانے یو دو دری سلور پینزو نمبر ٹول ہے انشاءاللہ سے گاڑا نمبر ٹول ہے نہا لس دا والا دا گوری خا مغا پا کیے نصیب شو کم چاہتے شکوڑے تھا اس بیا دے گا نا خیر دیا دریو تا لکھ شاہیں سپری دے یار یا دو خپل نمبر دیتا ورکم خیر نا نا اوکا اوکا خیر دے نا اوکا اوکا خیر دے اوکا لوگا اوکا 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 بل نے معلوم زیادہ اوکا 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 غلط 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 زار اس تکیے گا خیر دے زار خیر دے جب اس سواوڑا خیر زار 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 سواوڑا میں عبد القدیر ہاں دری زار کر دے گا ہاں دری زار شوی دا کا بھی حضور انشاءاللہ کو توڑا ماں دا بوسمال نه بالکل صحیح ده صحیح ده بوسمال نه یو دوا درې سالور پنځه او اته نه لس دا والا دو زه عبد القدیر یو ډشه به دوباره بیا وکا کم یو دی بالکل صحیح دی یو دوا درې سالور پنځه شپږ او اته نه لس اسمیل دا ستے باری یار بڑا بھی خواب شو یار وہ آگا بنی چیڑی خواب وہ آگا بنی چیڑی آگا میلی چیڑی آگا باونا پراتی دیئے نمیلی بلکل غلط غلط باز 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 رمو دا کی سمو دو لکھا کئی کئی ہو گورا صحیح دے یو دو دری سنور انزو شپاد اوہ اتو نہا لس غلط ہے غلط ہے راضی وہی کر رہے ہیں ہندوستان ہم غلط ہے
نه بالکل یوی صحیح کړو یو دا درې سلور صحیح دی ډیو صحیح دی الګا پیسی دی پورا ور کړی اوکې دیک څه پکې سیو یا بیا راکې نه دا الګا نو دا نیمه دا اوسېل سنبالي ساته ساجد ته پکې پرې دی کم یو دی غلط کوک دی اتر به سیو کوک بنا دا غل چړې خا دای د سوی دا بنا شي آ شابه شابه ډیری دی ګټلی شابه ابا ټیپر نه دی شابه شویش غلط غلط دا دی کنه نه دی نه دی غلط دا نه دی زما نه سپنور نشه دا درې زره دی ها ساجد نو بابا نه پهله دیم زما شابه شابه درې زره دی ګوره ها ها الا یا الله خیر بالکل غلط بالکل غلط رستکے گا او ساجد غلط دیکھو یار ساجد سم نہیں دی اڑی زلگونیا زما پا قسمت کی کم یو دی بالکل صحیح دی دوڑ دی صحیح کړه اچ دی بس اخیرانی پیسې پاتې دی او دا چې دی بالکل اسمال چې دی دو صحیح کړ یو وسه ونه پم صحیح کړو بل چې ډیو صحیح کړو نو دا ټول زوس ورکو ما اسمال خان لدا والے اسمال خان دا صحیح نام